خزانہ لقمانی دواخانہ دا پاکستان سیالکوٹ غسل وخلا تجربہ لرون کے ڈاکٹر حکیم رانا عارف ممبر ہومیوپیتھک میڈیکل ایسوسیشن لندن کل کوہاٹ پڑچنار بنو کے ماں پندرویس کالا تجربہ دا دا طاقت خزانہ لقمانی دواخانہ طبی اولادائی زنانہ او مردانہ پوشیدہ مرضونو با قدرتی زنگلی جڑو بوٹو مکمل علاج دا جوڑون درد او دملاد درد دا پارا خاص تیل مانی دواخانہ مسجد الفتیم سر نجدی نائف روڈ دیرہ دوبئی دا رابطے دا پارا 0506701807 0427274100 صرف ددو پایو فرق دے انکل رابشی دنیا اندازہ اول لگی او گوری رستو نزکا درین یلو فائٹر سرا جامو تورکڑے دا ارادو پشان زلا زلا اندو سیگی Slim is the in thing. Q-Mobile E750. Full metal body. 10.1 millimeter slim. 2.6 inches large display. And full multimedia. Impression made. حکیم بشیر اوان لایا آپ کے لیے اپنی 70 سالہ زندگی کا نچوڑ ہم نے اس ماجون کو پہلے سینکڑوں افراد کو استعمال کرایا ہمیں 100% ریزلٹ ملے تبھی ہم اس ماجون کو آپ کے لیے مارکیٹ میں لے کے آئے اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس پروڈکٹ کی قیمت کیا ہے کم سے کم 200 درہم تو ہوگی جی نہیں اس پروڈکٹ کی قیمت ہے صرف 100 درہم اور اگر آپ ابھی کال کرتے ہیں اس پروڈکٹ کے لیے آپ کو ملے گا 50% آف آرڈر کریں 0097150776107070 0097105337609090 اور 0092334364252 کیو موبائل E6 2.6 انچ کی بڑی سکرین کے ساتھ کیو موبائل E6 30 دن چلنے والی بڑی بیٹری بڑے لاؤڈ سپیکر کے ساتھ فل ملٹی میڈیا فون کیو موبائل E6 کے ساتھ نان سٹاپ انٹرٹینمنٹ کی بات اس انتظار وقتوں ختم شو پورے اماراتوں کی اعتماد یو نوم ٹرانسوشن بریج پاکستان ٹولو لوی او وڑو خارونو تا پہاوائی لارا سلف صدا پہ حفاظت ستاسو لیگلی سامانونا ستاسو کورونو تا رسولی شی دا 1989 نا دا کارگو پا دنیا کی دا ٹولو نا اولنے نوم ٹرانسوشن بریج ستاسو پہ یو ٹیلیفون کال باندی زمنگ نمائندہ ستاسو پا درشل چیئرمین حجی میر حسن منحاس کارگو ٹرانسوشن بریج جی اینڈ پی سگنل 6 نمبر سنیا شارجہ درابطے دپارا 050-181-2290 050-52-833-80 دبئی 04-27-23-532 06-54-32-537 منحاس کارگو ٹرانسوشن بریج شارجہ پریشانے جی پامیر 1-to-1 عملہ ہیئر آئل استعمال ہوئے لگو روزو کے بس تاسو اختشی گن مضبوط او اگدا ستاسو کلی وختو او دا کامیاب جو اندراز پامیر 1-to-1 عملہ ہیئر آئل تینکیو پامیر عملہ گلف ٹائم دا پامیر 1-to-1 پا مرستا باندے او نن زمانگ ٹاپک دے چھے دا مور دواغانو پا حق لے پا تاسو دا خویندو چھے کمی دواغانی کئی دا رونو دا پارا مور چھے دا بچو دا پارا کم دواغانی کئی پتی بانی تاسو من دا ٹلیفون کال کولے شے خپل رائے را کولے شے او مطلب دارا چھے مون پا تم ہوئی چھے خالق دا غاپے ہو کی پتی بانی خبر ہو کی گیا نا اللہ کی زمگا لائنی نم خوشی صحیح شی لائن سا مسئلہ دا ٹیلیفون لائن سا مسئلہ دا کنا پا دیو جا خلق ٹرائی با کئی باکی نا دیر زیاد ٹرائی کئی خو لائن مسئلہ دا حلکی گینا ننے ٹوپک دیر خد زمرو صاحب سنگا چی تا سوئل دی اسپیشلی مور خور یا خزا دا ٹول چی دے خزی دی یعنی یو خزی تعلق زنانہ دیا بلکل
نو زنانا چې ده همیشه تاسو ته پته ده چې هغه پیدا شوی قربانیان دی پاره دی هغه زندگی مقصد چې دی قربانی ده نو زمونږ بیا هم زمونږ په معاشره کې چې ده زمونږ په دغه کې همیشه زمونږ صاحب ښځې ته په کته نظر باندې کتلی شي او ښځې له هغه دغه نه ورکوي زمونږ څه کالر شته کالر دی نو که ته دا خبره یاد وساتې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر ده سو خبر کوي کوم ده نا زه د ولیشانه بوستان خبر کوم د پیر بابا ها ها بوستان څنګه خیر ټیک ټاک برابر څنګه ملګریه زموږ خانا شګفتې دي څنګه جی الحمدلله تاسو دواګانې دي ټیک ټاک څنګه هلو ها आवाज شګفتم تاسو ته سلام تاسو आवाज ډیر کلیر نه دی د لاین کې څه مسله ده आवाज څخه صفه ناراضي بالکل پاکستان سفارتخانے دا کوي دي کنه سر دا 110 باندې سوچ دي دا بالکل درست خبره ده 110% درست ها مطلب دا چې ساري د سیر خو لا کاندې کې زمونږ د خلکو سره دا سپوږ شان ګوري خلک دا د اورس پاکستانیانو د مسافرو خیال نه ساتي ها دا ان دې مقصد ما نه خدا را چې دا د خپل مطلب دا چې دا کوم کمیونټي دی او ملک نه دا هیڅ خیال به ساتي کنه واه بالکل نو دا چې زه په خپل باندې تر ما اتفاقا نو ریسنتلی ملک د موږ مرګرین ته دي نه هو ګور ته وځور ته نه کولای ها دا د خلکو د ناس دي مناسب نشته ها ها ایمن دا چې دا نو بو را یو د سره کسان لپاره یو باتروم یا هم مطلب د استعمال نه اوه اوه دا هډه ا څنګه کی سپوزیشن نه راغو که اوس په دې دی باندې مطلب دا چې دا خبره ده چې لکه بالکل دې دې لکه ته وځي د پاکستان نه کم اس کم دا خو ګوره مون په یو پر دې ملک نه دلته خو کم د پاکستان ریپوټیشن په دې پوزیشن کې پیش کول کرا بالکل دا خو په پاکستان کې فرض کې خدا دا خو پکا دا چې خلکو ته دې سو نو هر څه پړیا کی اور سره ته خپي نو تاسو په ساتو باندې مونږ هغه ته ریکوست کړی چې کم اس کم دا خپل دې بدلی کی خاله دې خپل دې مطلب پاکستانیانو مطلب دا دو جایز کار نه دي څه نه جایز کار نه دي دې خیال ساتل شي دا دو مطلب دې ته سفارتخانه کې دا
مسافر چې کوم د کار راشي چې پاسپورت چا سمسله نه وو د پاره یو باثروم دی هغه مو خراب دی کله وی داسې خو په پاکستان کې نن پاکستان کې لوی لوی ادارې جوړ کړې دي زموږ سره پاکستان کې دنه پاکستان کې کتر پاسپورت اخیستل راشي ډېر ښکلی جوړ کړی او ډېر ښه جوړ کړی دی او انتظارګاهي په کې مطلب دا چې ښه ده پوالرس په خبره برابر مطلب دا چې زبر اوس پته دي چې ملیشا کولی دا چې خو په کار دي چې بهر زموږ صاحب دوبۍ کنسولیټ ته تاسو ګورې غم د کشانت دي ډېر وړوکې دي زایم برابر نه دي غیر علاوه چې د ګندګیم پکې ډېر زیات دی نو دوی ته په کار دي چې خپل د بلډینګز بهر ملکونو کې چې کم هغه لوی جوړ کې خسته جوړ کې چې نور دنیا یې ګوري څنګه چې پاکستان ته تلم کراچي کې څومره دار خلافې دي د بهر ملکونو د ایران هغه ما سیکړه د غي څنګه آشنی شنی ګټي چې کم د یو سکیپ جماعتونو باندې په ارس باندې نو اک کشانت پورا برج باندې لګول دي خپل امبسی خو پرې دی هغه سره خپل آس پاس کم د غزاینو چې دی هغه خسته کړی دي او نو دا شانت په کار دي چې انسان هغه سفارتخانه یا کنسولیټ چې صحیح کینو انسان زړه خوشحالي دل په کار دي چې او دا د دې ملک دغه د دادم رخصتې جوړ کړي د یو نشانی شبنم پاواز باندې خاص اندر دینه فرما